أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. ورمخ آیاتونو کې دا خبره ذکر شوه هغه ځای کې چې موږ وایو فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات چې ګوره کله د الله پاک واضح دلایل یعنې د الله پاک نښې او آیاتونه او حکمونه راشي او په هغې باندې دلایل قایم شي او د هغې نه بعد په کار خدای چې سړی ته هدایت حاصل کړي عبرت یې حاصل کړي په دې غلط شي لیکن یو سړی ګمراه شي د هغې نه بعد نو هغه له سزا مستحق کېږي هغه له سزا په دې بیا موږ وایو که نه چې الله پاک بیا چې دی عزیز حکیم حکمت والا دی اکثر به سزا خو له متاخر کړي لیکن د سزا مستحق کېږي د الله پاک د طرفه چې دی نښې او آیاتونه او دلایل راشي او په هغې باندې عمل ونه کړي بلکې الټه ګمراه شي نو په دې کې هم د دغې قسمه دغه تذکره ده په دې بني اسرائیلو باندې د هغې په دې بني اسرائیلو باندې ډېر انعامات د الله پاک شي او ډېر واضح نښې او دلایل ورته راغلي او دې په کار دا چې د هغې نه هدایت اصلي کړی دی لیکن د هدایت په ځای دې الټه ګمراه شي نو الله پاک دې له سزاګانې ورکړي دي نو په دې کې د آیات کې د هغې تذکره ده سل بني اسرائیل سوال وکړه بني اسرائیل د بني اسرائیلو نه یعنې د بني اسرائیلو د علماو نه سوال وکړه کم آتیناهم من آیت بینه چې موږ دې له څومره نښې ورکړې وي څومره آیاتونه او دلایل دې ته موږ رالیږلي یعنې په دغه وخت کې چې دی د بني اسرائیل علماو چې د دې بزرګان مخکیني چې کوم د دې نه تپوس وکړي چې په هغو باندې څومره د الله پاک احسانات او انعامات او نښې وي لیکن د هغې نه دې هدایت قبول نه کړي بلکې الټه ګمراه شو بیا دې ته سزاګانې میلاو شي ګوره په دې بني اسرائیلو باندې ډېر انعامات شي مثلا الله پاک دې له تورات ورکړو په کار دی د الله پاک کتاب چې تسلیم کړی وی او قبول کړی وی لیکن دې بني اسرائیلو د هغې نه انکار وکړو نو الله پاک وله سزا څه ورکړه کوهي تورې پې له پاسه چوت کړو او وی منئ که نه منئ د هغې دمکې ورکړی شوه د هغې د غورځولو چې لاندې یې وچغولی شي نو د تورات نه په انکار باندې چې دی کوهي تور په دې باندې له پاسه چوت شو دارنګې دې بني اسرائیلو له الله پاک چې دی د الله پاک سره یې خبرې وکړې کله چې دې هغه دغه وکړو که نه د موسی علیه السلام نه مطالبه وکړه چې موږ د الله پاک سره مخامخ خبرې وکړو د الله پاک کلام یې واورېدو په کار دا چې د الله پاک کلام یې اورېدلی او تسلیم کړی چې دا خو زموږ د رب کلام دی د سړو شک شبهې پکې نه وی کړی لیکن دې چې کله راغلل په هغې کې هم شک شبهې وکړې د الله پاک کلام یې کلام ونه کړو نو دې له بیا الله پاک سزا ورکړه چې دې له یې څه سزا ورکړه بهرحال دا زما د ذهن نه ووته خو دا کې رایاده شوه نو په هغې کې هم دې د الله پاک سره دې خبرې وکړې او په هغې کې هم شک شبهې وکړې د هغې د وجې چې دې هم دې ته سزا میلاو شوه دارنګې د فرعونیانو نه چې فرعونیانو به په دې ډېر سخت ظلمونه کول د دې بني اسرائیلو چې دی اولاد یې نارینه اولاد به وله قتلوه او زنانه اولاد به وله پرېښودو نو دا د دې نه علاوه نور ډېر ظلمونه به یې کول الله پاک چې دی د دریاب په ذریعه سره دې فرعونیان نه وله نجات ورکړو د بني اسرائیلو نجات ورکړو او فرعونیان یې غرق کړل حالانکې دوی سره څه جنګ منګ هم نه وکړه الله پاک په دریاب باندې غرق کړل نو په کار دا چې دې د الله پاک احسان منلی وی چې دومره لوی عذاب نه الله پاک خلاص کړل لیکن دې چې کله الله پاک په دریاب پورې ایستل نو دې د بوتانو په عبادت کې یعنې د اسکي عبادت یې شروع کړو نو الله پاک ورې څه سزا راولېږه دې چې بیا توبه کوله نو په توبه کې د دې یو بل قتلولو نو به سزا وله څه ورکړه په قتل چې دې به یو بل قتلول دارنګې بني اسرائیلو الله پاک من او سلوه ورکړي وو د دې تذکرې اکثر شوي دي مخکې آیاتونو کې من او سلوه وله الله پاک ورکړل په کار دا چې دې د هغې شکر ادا کړی چې د غیبي خوراکونه وو نه پکې څه محنت و نو دې د هغې ناشکري وکړه بیا به چې دی هغه څښا کېدلو په اوله کې به نه څښا کېدل چې کله دې ناشکري وکړه نو هغه به څښا کېدل بیا چې د دې من او سلوه نه کله دې نفرت ظاهر کړو چې عادي چې وي موږ له پیاز پکار دی او اوږي پکار دی او دا خبرې چې وکړې کله چې دې نفرت وکړو نو الله پاک دې هغه نعمت بیخي واغستو هغه غیبي خوراکونه په دې بند شول بیا به یې عذاب مسلط شو بیا به د عذاب مسلط شو چې بیا به یې زمینداري کولې نو د زمینداري او د فصلونو کولو هغه عذاب یې مسلط شو اوله کې به ورته پرې میلاوي ده غیبي دارنګې د بني اسرائیلو کې الله پاک د انبیاو سلسله جاري کړې وه یعنې اکثریت انبیا په دې کې راغلي دي نو په کار دا چې دا یو ډېر لوی نعمت دی نعمت و چې دې د الله پاک شکر ادا کړی چې الله پاک په موږ څومره رحم کړی چې اکثر انبیا په دې کې راغلي لیکن دې د هغې هم ناشکري وکړه او څومره انبیا دې قتل کړل نو دا قتل نه بعد الله پاک پې دا ذلت او دا رسوایي مسلط کړه چې چېرته د دې حکومت او سلطنت بادشاهي دا چېرته نه راځي د دې الله پاک حکومت همیشه دپاره د انبیاو د قتل د وجې چې دی واغستو
او د دنیا په تاریخ کې هم د دې حکومت نشي راتلی. موجوده حکومت باره کې موږ ویلو چې دا اصل کې دا خو د امریکې یو چوڼۍ ده. د دې باندې یهودیانو چې دا کوم حکومت دی دا اصل کې د هغو نه دی، چېرته هم د دې حکومت نشي راتلی، لیکن دا خو د شاته د نورو طاقتونو باندې چلیږي. او دا د دنیا تاریخ په دې ګواه دی. چېرته چې هم د یهودیان بني اسرائیل دی چې راچوت شوي دي، نو څه نه څه څوک ورله راغلی دی، که هغه مسلمان دی او که غیر مسلمان دی، لیکن دوی دباو کړي دي او ختم کړي دي. د دې حکومت چېرته نشي راتلی. نو د الله پاک دې له څه الله پاک فرمایي چې دې ته موږ څومره نښې ورکړې وې، نو ډېرې زیاتې نښې وې، څومره واضحه دلایل وو چې الله پاک دې سره څومره واضحه نصرتونه او مددونه وو، لیکن دې د هغې ناشکري وکړه او الټه په ګمراهۍ او په نافرمانۍ کې دغه شول. نو الله پاک بیا دې له څه ورکړي، سزاګانې ورکړي. او ومن یبدل نعمت الله من بعد ما جاءته، او چا چې بدل کو د الله پاک نعمت، د الله پاک دلایل او واضحه نعمتونه الله پاک رال او نښې رالې او بدل کو من بعد ما جاءته، وروسته د هغې نه چې ده ته راغله، فإن الله شدید العقاب، بېشکه الله پاک سخت سزا والا دی. نو بیا الله پاک داسې وکړه چې دې کله ډېر نعمتونه یې دې له ورکړل او دې د هغې نه چې دی دلایل چې دې ته رالل، نښې د الله پاک موجودې شوې او دې د هغې نه الټه ګمراه شول، عبرت یې حاصل نه کړو، هدایت یې حاصل نه کړو، الله پاک دې له سختې سزاګانې ورکړي. نو بیا دې له سزا مستحق شي او الله پاک بیا سزا ورکوي داسې قوم له. کله چې ګوره نښې راشي، معجزې واضحې نښې او د الله پاک موجودې شي او د هغې باوجود کوم قوم چې دی نافرمانه پاتې شي او هدایت قبول نه کړي، نو بیا د هغې نه بعد چې دی د الله پاک سزا راځي. نو فإن الله شدید العقاب، چې بېشکه الله پاک څه دی، سخت سزا والا دی، سخت عذاب والا دی. زین للذین کفروا الحیات الدنیا، مزین کړی شي ده، ښایسته کړی شي ده د هغه کسانو لپاره چې کافران دي ژوند د دنیا. ګوره اصل کې الله پاک د دې مخې ته چې دی د حق نه، اصل کې د حق اختلاف چې څوک کوي یا د حق په مخالفت راځي یا حق خبره نه مني یا نافرماني د حق کوي، نو دا د څه وجې کوي؟ الله پاک اصل علت ذکر کوي چې اصل کې د حق نه چې سړی د حق مخالف کېږي، نو د هغې یوه وجه دی چې د دنیا مال، د دنیا مال و زینت و د دنیا عزت و حب جاه، حب مال چې ورته وایي. حب مال خو موږ پېژنو، حب جاه هغې ته وایي کوم چې موږ دا په زور ځان نه چې دا کوم تکلفات چې انسان ما ته کېناستی پاڅېدی او زما په عزت وی او ما د ما نه داسې مخې ته شاته خلک ګرځېدی او دغې ته حب جاه وایي. نو اصل د حق نه د مخالفت اصل ذریعه چې دا دنیا ګرځي، یعنې دنیا دا اغراض او مال دا داسې حد ته انسان ورسي کله چې د شریعت یو حکم د ده د اغراض دنیاوي د خلاف وي، یعنې د خلاف نه وي خو ده ته خوښ نه وي، د ده د اغراض پکې ناستې دي، نو دی هغه دین څه کړي، هغه حقه خبره ترک کړي. او دارنګې بیا څه ده دې آیت کې الله پاک وایي ویسخرون من الذین آمنوا، او دوی پیشاړې کوي او مذاق کوي د هغه کسانو چې مؤمنان دي. دارنګې بیا د طالبان حق، یعنې څوک چې علم حاصلوي یا د طالبان دیني د هغو نه هم د دې نفرت شي، یو خبره کې دا هم راشي ځکه چې هغه د دوی د دنیا په مال او په مستۍ او په دې کې دومره حد ته تلي چې کوم حکم ورته د خپل اغراضو نه مخالف ښکاري، یعنې د دنیوي اغراض یې پکې نه پوره کېږي، دنیوي مقصدونه یې نه پوره کېږي، نو هغه حکم هم پرېږدي، دې وجې هغه حق خبره هم پرېږدي او د هغه خلکو نه هم نفرت پیدا شي چې څوک دا وایي. الله دې دا مذاق وړاوی د دغې خلکو د فقر او د غربت د وجې، ځکه چې دې سره خو مالي او دنیایي، نو د هغو خو هلته کمزوري د دې په نسبت باندې، نو دوی وایي د دې غربت د وجې چې دی څه کوي، دې د هغو مذاق وړاوی. الله پاک دا فرمایي چې زوینه ښایسته کړی شي دي للذین د هغه کسانو لپاره کفرو چې کافران دي الحیات الدنیا، ژوند د دنیا، یعنې د دنیا د عزت مال او حب جاه حب مال د دې لپاره داسې حد ته رسېدلی چې دې حق د هغې لپاره پرېږدي. ویسخرون او دې مذاق او پیشاړې کوي من الذین د هغه کسانو آمنو چې مؤمنان دي، او والذین او هغه کسان اتقوا چې پرهېزګاري یعنې مؤمنان دي، فوقهم یوم القیامت په دې به له پاسې د قیامت په ورځ باندې، یعنې دې خو د دې په ظاهره کې مذاق وړاووي د دې د غربت د وجې او د دې د وجې د دې مؤمنانو مذاق وړاووي، لیکن اصل پته به د قیامت په ورځ ولګي، د قیامت په ورځ به د دې ته پته ولګي چې په حق څوک او په ناحقه څوک وو. دغه غریبانان او دغه کمزوری خلک لیکن چې صرف د حق ملګري او په حق باندې عمل کوو مؤمنانو، نو په دې به له پاسې څنګه به له پاسې چې دا کفار چې دي به په دوزخ کې او دا مسلمانان چې دي دوی به څه په جنت کې، یعنې درجې به د قیامت په ورځ به د دې پته ولګي. او والله یرزق من یشاء بغیر حساب، او الله پاک رزق ورکوي من یشاء چاته چې وغواړي بغیر حساب، بغیر د حسابه. لیکن الله پاک اخر کې دا ذکر کو چې اصل کې دا نه ده پکار د دنیا مال او څومره د دنیا عزت او دا هر څه چې دی دا خو الله پاک ورکوي. په رزق ګوره الله پاک رزق ورکوي چاته چې وغواړي بغیر د حسابه، ډېر زیات وله ورکوي. نو دې الله پاک دې طرف ته اشاره وکړه چې رزق چې دی دا په قسمت دی، دا په کاملیت نه دی، یعنې ضروري نه ده چې یو سړي سره د ډېر زیات رزق مالي او هغه دی چې دی د الله والی، او یا دا یو سړی دی غریب وي لیکن دغه سره د مال څه نه وي،
لیکن دا ضروري دی چې هغه د الله والا نه وي. کېدای شي چې یو سړی غریب وي لیکن د هغه په نورو صفاتو کې د الله پاک سره خپل محبت تعلق وي نو دی به څه وي دی به الله والا وي. الله پاک اشاره دې ته وکړه چې دا رزق دی دا په قسمت دی دا د انسان په کاملیت نه دی چې انسان کامله دی ډېر بزرګ وي د سره به ډېر مالي والله یرزق من یشاء بغیر حساب. الله پاک رزق ورکوي چا ته چې وغواړي بغیر د حسابه چا له ډېر ورکوي چا له لږ ورکوي دا د الله پاک د طرفه چې دی دغه دی. دې آیت کې له ټولو نه غټه مسله دا واضح شوه چې ګوره د چا مذاق وړاوهل د غربت توجه یا دا چې وجه یې صرف دی چې دا سړی فقیر دی او د هغې نه د هغه نه نفرت کول او دا کول دا بالکل جایز نه دي. څنګه حضرت علی رضی الله عنه فرمایي وایي چې څوک د مسلمان یعنې د مؤمن سړي یا د مؤمن ښځې بېعزتي او رسوایي او کمزوری ګڼي ذلیل یې کوي په دې وجه چې هغه غریبه دی او فقیر دی نو د قیامت په ورځ به الله پاک دغه کس چې دی د اولینو او د آخرینو په مجمع کې دی رسوا کړي. یعنې څوک چې د چا ته په سپک نظر ګوري یو مسلمان سړي ته یو مسلمان ښځې ته په دې وجه چې دی غریب دی نو الله پاک به دی په قیامت په ورځ د دې به ځای رسوا کړي او د اولینو او آخرینو مجمع ده چې د آدم علیه السلام نه واله او د آخر نبي علیه السلام آخرني امتي یعنې ټوله مجموعه موجوده وي او الله پاک به د هغې په منځ کې دې سړی کې ذلیل او رسوا کړي. او حضرت علی یو سره دا وفرمیل چې یو سړی دارنګې چې څوک یو مسلمان سړي یا مسلمان ښځې ته چې دی داسې بهتان پرې ولګوي یعنې داسې موږ چې د پښتو کې تور وایو داسې بهتان پرې ولګوي بهتان هغې ته چې په سړي کې موجود نه وي او د هغو طرف ته یې منسوب کړي او پرې ولګوي او په هغو کې هغه په حقیقت کې نه وي نو د قیامت په ورځ به الله پاک دغه انسان چې په دغه مسلمان مرد سړي یا ښځې باندې دا تهمت لګولی وایي دی به د اور په غر باندې ودرولی شي او د هغې پورې به ولاړ وي چې په خپله د ټولو خلکو مخکې دا تکذیب وکړي چې ما دروغ ویلو ما باندې باندې تهمت. نو خلاصه ده چې د فقر د وجې یا د غربت د وجې چې دا چا ته کم نسبتي کول یا د هغه نه نفرت ظاهرول دا بالکل په اسلام کې جایز نه دي او دا حقیقتا ګوره که دې ته سوچ وکړی شي چې چا ته چې دی د فقر او د غربت د وجې سپک کتل دا حقیقتا د الله پاک په ذات باندې اعتراض دی. ګویا مخامخ خو نه کوي چې دا سړی غریبه دی الله پاک سره دی مخامخ داسې نه وایي خو د دې انتها دغې ته رسي چې ګوره چې دی د الله پاک په فیصله باندې چې دی هغه څه کوي اعتراض کوي. ګوره دله دا فقر او ګوره الله پاک ووایي چې څوک مالداره کوي څوک غریب کوي رزق خو د الله پاک له طرفه دی نو چې دی یو چا ته د فقر د وجې او د غربت د وجې څوک چا ته څوک سپک ګڼي نو دې مطلب دا دی چې ګویا الله پاک دی په دې حال کې صحیح نه دی پیدا کړی نو د الله پاک په فیصلې اعتراض دی نو انتهایي څه ته رسي الله پاک په فیصلې باندې اعتراض ده او د قیامت په ورځ به د دې هر څه پته ولګي چې دا اصل شی څه دی تقوا ده د چا غربت و د چا دغه چې دی د دین مدار نه ترجمې ته وکړي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. سل بني اسرائیل تپوس وکړه د بني اسرائیلو نه کم آتیناهم څومره دې موږ ورکړې وې من آیت بینه واضح نښې یا واضح نشانیانې ومن یبدل او چا چې بدل کو نعمت الله نعمت الله من بعد ما جاءته وروستو د هغې نه چې ده ته راغی فإن الله شدید العقاب بېشکه الله پاک سخت عذاب ورکوونکی دی. زینه ښایسته کړی شوي ده للذین د هغې کسانو لپاره کفرو چې کافران دي الحیات الدنیا ژوند د دنیا ویسخرون او دې مذاق وړاوهي من الذین د هغې کسانو آمنو چې مؤمنان دي والذین او هغه کسان اتقوا چې تقوا اختیار کړه فوقهم په دې کافرانو به له پاسه وي یوم القیامت ورځ د قیامت والله یرزق من یشاء او الله پاک رزق ورکوي چا ته چې وغواړي بغیر حساب بغیر د حساب نه یعنې زیات